سلامونه او پرزوینه نن شنبه د کپ شپاړسم او د روانې زیږدیز میاشتې شپږمه نیټه ده. پام وکړئ د هیواد او نړۍ مهمو خبرونو ته، خو په سر کې د څو مهمو خبرونو سر ته د مشارکتي حکومت په تړاو د امریکې د نوې طرحې په اړه غبرګونونه، د ملي شورا د ولسمې دورې د دریم کاري کال پرانسته، اووه تنو وژل شویو افغان ښځو ته د زړورو ښځو د افتخاري جایزې ورکړه، د فرا په ګمرک کې زوروره اور لګېدنه، او په اوکراین کې د مسافر وړونکي بس د چپه کېدو له امله د شپږ تنو وژل کېدل. او دا هم پوره خبرونه ویان سیدي. د ټاکنو له لارې د واک لیږد د افغان حکومت لپاره له معاملې پرته یو اصل دی. افغان ولسمشر محمد اشرف غني وایي حکومت چمتو دی د نړیوالې ټولنې تر مدیریت لاندې د رڼو او سراسري ټاکنو د ترسره کېدو په اړه خبرې اترې وکړي او یوې هوکړې ته ورسیږي. افغان ولسمشر وایي هر بنسټ کولی شي په یو کاغذ کې خپل خوبونه او خیالونه ولیکي او د افغانانو لپاره د یوې حل لارې په توګه وړاندیز کړي، خو افغانستان اساسي قانون لري او بلې کومې وثیقې ته اړتیا نشته. ولسمشر غني د ملي شورا د ولسمې دورې د دریم کال د پرانیست په مراسمو کې په افغانستان کې د ناورین د حل لپاره د خیالي لارې پیدا کول اړتیا نه بولي. نوموړی وایي افغانستان د اساسي قانون ملي وثیقه لري او بلې وثیقې ته اړتیا نشته. این کاغذها هم در گذشته نوشته شدند، حالا هم نوشته میشن و در آینده هم نوشته خواهند شد. وثیقه ما قانون اساسی ماست، با وثیقه دیگر ضرورت نداریم. دا حکومت لمړی درجه کس په یواد کې د سولې د ټینګښت په موخه هر ډول قربانۍ ته له چمتووالي خبر ورکوي او وایي د ټاکنو له لارې د واک لیږد له معاملې پرته یو اصل دی. ولسمشر غني ټینګار کوي چې د سولې په برخه کې به هر ډول پریکړه له مشورې پرته ترسره نه کړي. انتقال قدرت از طریق انتخابات برای ما یک اصل غیر قابل معامل است. ما آماده هستیم که در مورد برگزاری انتخابات آزاد، شفاف و سرتاسری تحت مدیریت جامعه جهانی بحث کنیم. در مورد تاریخ برگزاری انتخابات هم می توانیم صحبت کنیم و به نتیجه برسیم. خغل غنی په افغانستان کې د سولې ټینګښت د سیمې او نړۍ لپاره حتمی اړتیا بولي، خو نوموړی له پاکستان څخه غواړي څو سمه لاره غوره کړي او یو بل دی د خپلواکۍ باد په توګه وپیژني. دا لویترین فرصت پاکستان دپاره ده چې خپل د تیرو لسیزو سیاست بدل کړي او یو آزاد، مستقل او سرلوړی افغانستان ومني. د ولسی جرګې رئیس هم له طالبانو غواړي څو له ځانه نرمښت وښي، یو زر تر زره دې تاوتریخوالی کم او د سولې خبرې دې له سره پیل کړي. ما به نمایندګي از مردم، از رهبران طالبان میخواهیم تا در تاریخ آینده به عنوان صلح کنندگان با عزت این کشور یاد شوند. حالا زمان آن است که خشونت ها را پایان دهند و بدون بهانه بیشتر به میز مذاکره برگردند و با تجبس دائمی تن دهند. له دې سره سم په داسې حال کې د امریکا له لورې د انتقالي او یا مشارکتي حکومت د طرحې وړاندې کېدل د ژبو په سر دي چې ښاغلي خلیلزاد تېره اونۍ په کابل کې له سیاسي او جهادي مشرانو سره په لیدنه کې دا طرحه له هغوی سره شریکه کړې ده چې پر بنسټ به یې په ترکیه کې د بن په څیر یوه ناسته ترسره شي. د حزب اسلامي رئیس عبدالهادي ارغندیوال د مشارکتي حکومت یا لنډمهالې ادارې د جوړېدو په تړاو د امریکې له طرحې ملاتړ کړی. خاغلی ارغندیوال نن په یو خبری ناسته کې ټینګار وکړ کچیرې داخل د افغانستان په اړه نړیواله ناسته جوړه شي باید د هیواد ټول لوري پکې ګډون ولري څو بیا ځلې جګړې ته موقع برابره نشي. نوموړی وایي نه باید افغان حکومت له مشارکتي طرحې سره مخالفت وکړي ځکه چې د نوموړي په وینا افغان ولس له جګړې ستړی دی. د مالی مخکنی وزیر چې څه موده وړاندې له دندې ګوښه شو، نن یې د مشارکتي حکومت له طرحې چې په وینا یې په هیواد کې د جګړې د پای ته رسېدو لامل کیږي ملاتړ وکړ. در یک مفته کوتاه محدود
هر رقم تغییری که بیایه از دید ما قابل قبول است که جنگ ختم شود در افغانستان، دیگه جنگ نباشه، دیگه صدای فیر در اینجا نشنویم، دیگه مردم ما از بابت جنگهای دوامداری که به خاطر اهداف بیگانگان در اینجا برا میفته مهاجر و کشته و شهید نتن. زموږ له نظره مهمه دا ده چې د سولې له راتلو سره باید جنگ پای ومومي او یو د بل په زغملو سره سراسري سوله رامنځته شي، او هغه داسې چې د دواړو لورو په موافقه یو بېطرفه موقته اداره رامنځته شي. د مشارکتي حکومت طرحه له افغان سیاستوالو سره د زلمي خلیزاد په لیدنه کې مطرح شوې ده. او سرغندیوال وایي چې د مشارکتي حکومت د رامنځته کېدو په صورت کې دغه اداره باید ژر تر ژره ټاکنو ته موقعه برابره کړي. نوموړی زیاتوي چې شته حکومت باید له داسې طرحې سره مخالفت ونه کړي چې هېواد کې د سولې لامل کېږي. وایي را ما تایید میکنیم که این دو اداره موقت یا اداره گذر یا هر نامی که بالای از این گذاشته میشه، امی دوره را که انتخابات در کشور دایر بکنه امی دوره را باید بگذرانند و در ختمش اعضای از این اداره به هیچ صورت نباید در انتخابات بعدی سهم بگیرن و رول داشته باشند. خو حکومت دغه ډول طرحې رد کړي دي او ویلي چې ولسمشر یوازې د ټاکنو له لارې واک سپاري. افغان ولسمشر محمد اشرف غنی د ملي شورا د ولسمې دورې د دریم کاري کال پرانسته وکړه. د ولسي جرګې رئیس وایي افغان حکومت باید د ولسي جرګې تصمیمونو او پریکړو ته درناوی وکړي او د ملي شورا د نوي کاري کال په پیل سره په دولتي ادارو او وزارتخونو کې د سرپرستۍ پروسې ته د پای ټکی کېږدي. بلخوا افغان ولسمشر وایي ولسمشرۍ ماڼۍ د درې ګونو قواوو تصمیمونو ته درناوی لري او ډیر ژر به د کابینې پاتې غړي هم ولسي جرګې ته معرفي کړی شي. د ولسمشر غني لخوا د ملي شورا د ولسمې دورې پرانیسته. په دغو مراسمو کې د ولسي جرګې رئیس په وزارتونو او خپلواکو بنسټونو کې د سرپرستۍ بهیر په پای ته رسېدو ټینګار کوي او له افغان ولسمشر غواړي چې ډېر ژر د کابینې پاتې غړي او د سترې محکمې غړي د راخیستنې لپاره ولسي جرګې ته معرفي کړي. هر چه زودتر رهبری دولت به عرف سرپرستی خاتمه داده و آن د اعضای کابینه، ستره محکمه و سایر ضوابطی که نیازمند دریافت رای تایید ولسی جرگه شورای ملی می باشند در زودترین فرصت ممکن به خانه ملت معرفی گردند. خغلی رحمانی ویل ملی شورا په پریکنده ډول له نظام او جمهوریت حمله ترکیبی. خو ټینګار یې وکړ چې اجرایه قوه باید د ولسي جرګې پریکړې ته درناوی وکړي. یقین کامل دارم که همکاری نزدیک بین قوای ثلاثه دولت و رعایت جایگاه یک قوه توسط قوای دیگر ما را برای رسیدن به یک دولت قانونمند نزدیک و نزدیکتر می سازد. احترام به مساوات و فیصله های مجلسین شورای ملی در ذات خود احترام گذاشتن به خواست مردم افغانستان است. ولسمشر د بودجه د تصویب کېدو له امله کورودانۍ وکړ او ډاډ یې ورکړ چې ډېر ژر به د کابینې پاتې غړي معرفي شي. مننه وکړم چې د کابینې غړو ته مو د اعتماد رایه ورکړه او د 1400 مالي کال بودجه مو تصویب کړ او نور مقررې به ډېر ژر انشاءالله تعالی تاسو ته وړاندې شي. ولسمشر یو ځل بیا د درې ګونو قواوو ترمنځ په تفکیک او درناوي ټینګار کړی. ما د دولت د رئیس په توګه همیشه د قواوو د تفکیک په اصل او د ثلاثه قواوو ترمنځ پر همکاری تاکید کړی، ځکه دا د جمهوریت تر ټولو اساسي اصل دی. په دا سال کې ملي شورا نن خپل ولسم پړاو پیل کړ چې ولسي جرګې په تیر پړاو کې له حکومت سره ډېرې لانجې درلودې. د امریکې حکومت د 2000 میلادي کال د زړور ښځو افتخاري جایزه هغو وطنو افغان ښځو ته ورکوي چې د 2000 میلادي کال په لړ کې وژل شوي دي. دغه جایزه هغو کسانو ته ورکول کیږي چې خپل ژوند د خلکو او هیواد ته وقف کړی وي. د بهرنیو چارو وزارت او د بشري حقونو خپلواک کمیسیون د امریکې حکومت له دې کړنې هرکلی کړی او د هیواد د مطرح څیرو او مدني فعالانو د وژنې عاملینو ته د سزا ورکولو غوښتنه کړې. د امریکا حکومت د وو افغان میرمنو لپاره چې د 2000 کال په ترڅ کې ترور سوي دي د میړانې جایزه ورکوي.
په 2000 کال کې د افغان زړورو میرمنو د ویار دا ځانګړی جایزه د بشري حقونو خپلواک کمیسیون پخوانی کارکوونکې فاطمه خلیل، د ملي امنیت د جنسیت د برخې پخوانی رئیس شرمیلا فروخ، مریم نورزاد، د پولیسو پخوانی افسر فاطمه رجبی، د کندهار د بندخونو په چارو کې د پولیسو پخوانی افسر فرشته، په ننګرهار کې د نکاس تلویزیون ویاندې ملاله میوند او په کاپیسا کې د ښځو د حقونو فعالې فرشته کوهستانۍ ته ورکول کیږي. دې باد بهرنۍ چارو وزارت مسؤلین د امریکا د بهرنۍ چارو وزارت له دې ګام څخه هرکلی کوي او د موخیزو وژنو د مخنیوي په برخه کې د امریکا د حکومت د لا ډېرې همکارۍ غوښتنه کوي. انتظار ما از ایالات متحده امریکا و جامعه جهانی ای است تا برای حراست از حقوق اساسی شهروندان افغان و همچنان ایجاد یک فضای مسئول در کشور در کنار مردم و دولت افغانستان بیستند. د افغانستان د بشري حقونو خپلواک کمیسیون هم د موخیزو وژنو قربانیانو ته د دې جایزې له ورکړې هرکلی کوي او د موخیزو وژنو د دوسیو د څېړنې غوښتنه کوي. انتظار ما ایست که مذاکرات صلح باید تقویت شوه و به معنای واقعی کلمه باید پیشرفت داشته باشد. مذاکرات صلح و آتش بس اعلام شوه تا از قربانی شدن افراد فعال در عرصه های حقوق بشر و رسانه ها و نهادهای جامعه مدنی و در مجموع افراد غیر نظامی و شهروندان افغانستان در آینده جلوگیری شود. یو شمیر مدنی فعالین هم د امریکا د بهرنیو چارو وزارت له دې ګام څخه د هرکلی تر څنګ وایي حکومت باید په موخیزو وژنو کې ښکیل کسان د خپل عمل په سزا ورسوي او عدالت دې خوندي کړي. ادوای افغانستان و زنان افغانستان انتظار داریم که عدالت تامین شود و عاملین یک چنین قضایا و جنایات به میز محاکمه کشانیده شود. د دې ډالۍ د ورکړې مراسم د مارچ په 8 په واشنگټن کې د امریکا د لومړۍ میرمنې جیل بایدن پښتون کې ترسره کیږي. د کابل پانتون په برید کې د قربانیانو کورنۍ د دې پیښې د عاملینو د علني اعدام غوښتنه کوي. هغه استادان او محصلین چې په دې برید کې ټپیان شوي دي وایي هغه کسان چې په دې اړه په اعدام محکوم شوي دي نه باید په پټه اعدام شي. په همدې حال کې مدني فعالان د دې برید په ترسره کوونکو د قانون د هر اړخیز پلي کېدو غوښتنه کړې او ټینګار کوي چې نه باید افغان حکومت د قانون د اجرا کولو تر نامه لاندې خلک تیر باسي. څلور میاشتې وړاندې د روان کال د لړم په 12مه نیټه وسلوال کسان کابل پوهنتون ته ننوتل او په نږدې سلو زده کړیالانو او استادانو یې ډزې وکړې چې د څلوېښت ټپیانو له ډلې یوه هم د ادارې او پالیسۍ زده کړیاله دنیا ده. نوموړي چې له خپلې موخې نه ده ګرځېدلې خپلو زده کړو ته دوام ورکوي او له حکومت څخه غواړي چې په دې پیښه کې ښکیل کسان د خپل عمل په سزا ورسوي. خواستم از دولتی است که مجرمین گرفتار کرده و همچنان سزای اعمالشان در مظهر عام دن. نه تنها این خواست ما هست بلکه این خواست همه هم قطارانم و همچنان فامیل فاکولته اداره و پالیسی آمد. په همدې حال کې د کابل پوهنتون استادان د دې پیښې د څېړنې پر پڅ بهیر په نیوکې سره وایي پر کابل پوهنتون د برید د ښکېلو کسانو علني اعدام کولی سي په واد کې د جرمونو کچه کم او د دولت او ملت ترمنځ د باور جوړونې لامل سي پیدا کنه و شاخه هایی که با این نفر وصل است که چی کسای دیگر با این جرم پیوند داره اونا را هم پیدا کنند. یک بود قضیه است که نمیتونه بیشتر بتونه از جرم کاهش بتن. موضوع دوم اعدام علنی یک مجرم دو نتیجه را میتونه داشته باشه. نتیجه اولی که اعتماد مردم نسبت به دولت افزایش پیدا می کنند و دوم مردم یا مجرمینی که جرم می کنند اونا یک ترس برشان ایجاد می شود. لبل لوری ستری محکمه دیوی خبرپانی په خبرونه سره د عادل چې پارش مشهور دی د اعدام حکم تایید کړی او زیاته کړی ده چې د عبید الله په نامه بل کس چې په دې پیښه کې لاس لري هم په اعدام محکوم سوی دی. شنون کې ټینګار کوي چې قانون باید پلی سي او د خلکو په سترګو کې د لخاور اچولو ډډه وسي. آنچه مردم افغانستان نیاز دارند تطبیق قانون و تامین عدالت برای قربانی است. امیدوار هستم که ای بار هم قانون و عدالت به گونه گزینشی به خاطر مسائل سیاسی استفاده نشده باشد. دا په داسې حال کې چې پر کابل پوهنتون د برید په پایله کې شل زده کړیالان وژل سول او څلوېښت نور ټپیان سول، هغه پیښه چې حکومت یې د طالبانو کار بولي.
خو طالبانو په دې پیخه کې خپل لاس لرل رد کړی دی. د قندهار اوسیدونکو وایي د خبریالانو او رسنیزو کارکونکو زنځیري وژنې دي بند شي. د دې ولایت اوسیدونکي په ننګرهار کې د خبریالانو او رسنیزو کارکونکو وروستیو پرلپسې وژنو ته په اشارې سره وایي چې دا ډول بریدونې یوازې د بیان د ازادۍ د بندولو لپاره کیږي او باید عاملینې مجازات شي. په دې وروستیو کې د هیواد په بېلابېلو سیمو کې د خبریالانو او د رسنۍ پر کارکونکو بریدونه او د هغوی د وژنې کچه تر بل هر وخت لوړه سوې ده. د دغې لړۍ تازه پیښه د تېرې سه شنبې په ورځ جلال آباد ښار کې د انعکاس راډیو ټلویزیون د ژباړې د برخې دریو ښځینه کارکونکو وژل وه. تر دې وړاندې د دغه ټلویزیون د پروګرامونو د برخې یوه بله وایانده ملاله میوند هم وسلوال برید کې وژل سوې وه. پر خبریالانو پرله پسې بریدونو ګڼ کورني او بهرني غبرګونونه راپارولي او دغه وژنې د بیان د ازادۍ د محدودولو هڅې یادې کړې دي. عام خلک هم پر خبریالانو او د رسنۍ پر کارکونکو بریدونه پلان سوي بولي او د عاملینو د مجازاتو غوښتنه کوي. نو کله چې سترګې ژبه منځ ته ولاړله نو هغه ټولنه بیا پرمختګ نه شي کولی. نو موږ په تمامه معنا موږ د دې غندنه کوو او د حکومت څخه مو غوښتنه دا ده چې عاملین یې ونیسي او سزا ورکړي. زما نوم محمد کریم د کندهار اوسېدونکی یم. اعلان وژل باید هېڅکله په یوه ټولنه کې رامنځته نه شي، ځکه خبریالان یا رسنۍ بېطرفه ډول چې هم په هر وخت په هر لحاظ دي بېطرفه ډول باندې د خلکو آواز در دولت او در مخالفو ډلو پورې رسېږي. مدني فعالین بیا وایي د بیان ازادي د تیرو کلونو مهمه لاسته راوړنه ده او باید په جګړه کې ښکېل لوري په ټولنه کې د ویرې د خپرولو په موخه محدود او سانسور نه کړي. د افغانستان دښمنان، د افغانستان د ولسو دښمنان غواړي چې په دې ډول شومو فعالیتونو او حرکاتو بریدونو سره په ټولنه کې ویره ترس خپور کړي. دینی عالمان هم د رسنۍ کارکونکي او خبریالان ملکی کسان یادوي او ورباندې بریدونه غندي چې کچیرې یو مومن مسلمان پاکست هغه یو څوک مر کې نو د هغه ځای همیشه به په دوزخ کې وي. نو دا معلومدار خبره ده چې د عام خلکو او د عام ولس وژنه قطعي توګه هغه دی په آیات قرآني سره ثابت دی چې دا جواز نه لري. تیر 2000 کال د افغانستان د خبریالان لپاره له خونړیو کلون څخه یاد سوی چې پکې د یو شمېر رسنیو کارکونکي او خبریالان ووژل سول. طالبانو ویلي چې په ننګرهار کې د انعکاس ټلویزیون پر خزینه کارکونکو برید کې دوی لاس نه لري، خو کومې بلې ډلې هم تر اوسه د دغه برید مسؤلیت په غاړه نه دی اخیستی. که څه هم افغان دولت د خبریالانو د خوندیتوب لپاره د تدابیرو خبره کوي، خو تر اوسه د وژل سوو خبریالانو د قاتلینو په نیولو نه دی بریالي سوي. د لوړو زده کړو وزارت د هیواد د لوړو زده کړو په ټولو دولتي او خصوصي پوهنتونونو او مؤسسو کې له درې میاشتنۍ رخصتۍ وروسته د درسونو له پایله خبر ورکړی، خو یو شمېر ډاکټران او محصلین د پوهنتونونو په پیلېدو سره په هیواد کې د کرونا ویروس د درېمې څپې خپرېدو ته اندېښمن دي. که څه هم څو ورځې وړاندې د عام روغتیا وزارت هیواد کې د کرونا ویروس د درېمې څپې ګواښ وکړ، خو نن په ټول هیواد کې د پوهنتونونو زده کړې پیل شوې. هنوز هم ویروس کرونا در افغانستان در حال گردش هست. تمام دروازه های پنتون ها وقت در افغانستان باز شد به اساس توصیه های صحی که وزارت صحت عامه افغانستان ارائه کرده بودند. درب پنتون ها باز شد. یو شمېر ډاکټران پوهنتونونه د کرونا ویروس د خپرېدو لپاره مناسب چاپېریال یادوي او ګواښ کوي که روغتیایي لارښوونو ته پام ونه شي نو کرونا ویروس به له خلکو ډېره قرباني واخلي. هنوز واقعات کرونا در این دوره یا در این موج به او اندازه بالا نیست، ولی اگر تدابیر رعایت نشه ممکن مشکلات جدی را به وجود بیاره. پام دې لړکې یو شمېر محصلان پام روغتیا وزارت د نیوکې په لړکې وایي چې د پوهنتونونو له پرانیستې وړاندې باید دوی ته د کرونا ضد واکسین ورکړل شوی وای. شکر فضل خدا که در افغانستان مسائل کرونا یک زرات چی است که سطح آمار مبتلاش کم است و همین که دانشگاه آغاز شده و باید اقدامات جدی صورت بگیره. دانشگاه به خیر خوب شد که پاهل شد محصلین باید کرونا واکسین شد. دا په دا سال که دا چه بعد که پا کرونا ویروس دخته کسانو شمیر 9000 کسانو تلبر شوی دی او دی ویروس لامله 2400 کسانو خپل ژوند لاس ور کرده. د هوا پیژندنې ادارې وړاندوینه کړې چې د سالنګونو په ګډون به د هیواد په 15 ولایتونو کې سخت اورښت او واوره وشي.
د ادارې د سیلاونو راوتلو هم خبرداری ورکړې ده. په همدې حال کې پیښو ته د رسیدګۍ په چارو کې د دولت وزارت د دې پیښو پر وړاندې له خپل چمتووالي خبر ورکوي. بلخوا پرون شپه د پنجشیر او بدخشان ولایتونو په ګډه پوله کې د واورې ښویېدنې له امله څلور تنه ټپیان شوي. اقتصادي خبرونه هم تر ځنډ وروسته ملتیا وکړئ. او دا هم څو اقتصادي خبرونه. په فرا کې سیمه ایز چارواکي وایي چې نن نږدې یولس نیمې بجې د فرا ګمرک د شیخ ابو نصر فرایی په بندر کې د تیلو او ګازو یو شمیر ټانکرونو او زیرمو اور اخیستی او سوځېدلی دي. ویل کېږي ایراني چارواکي د دې اور د مهار کولو لپاره لاس په کار شوي دي. د فرا ولایتي شورا وایي چې په دې پیښه کې خلکو ته میلیونونه افغانۍ زیان رسېدلی دی. په یوه تیره میاشت کې د هرات د اسلام قلعه ګمرک له اور لګېدنې وروسته دغه دویم ځل دی چې د فرا په ګمرک کې اور لګېدنه رامنځته کېږي. د 1400 هجري لمریز کال په سلو لومړۍ ورځو کې به هره ورځ یوه پروژه ګټه اخیستنې ته وسپارل شي او یا به د افغان حکومت لخوا یو اقتصادي پروګرام معرفي شي. افغان ولسمشر محمد اشرف غني د ملي شورا د ولسمې دورې د دریم کاري کال په پرانسته کې ویلي دي چې ډیر ژر به اته د ملي اقتصادي پروګرامونو طرحه ملي شورا ته وړاندې کړي چې په پلي کېدو سره به افغان وګړو ته د خدمتونو وړاندې کولو پروسه ښه شي. ولسمشر غني د ملي شورا د پرانستې په مراسمو کې د مهمو اقتصادي کړنلارو د طرحې او عملي کېدو خبر ورکړ. نوموړي ویل چې د ملي دسترخان کړنلارې پر مټ به په 90 سلنه هېوادوالو خوراکي توکي وویشي او سطحي اوبه به هم کابو کړي. افغانستان د اوبو مدیریت له کلونو راهیسې یو خوب و، اما دا خوب به په راتلونکي کال کې په یو واقعیت بدلیږي او تهداب د افغانستان د اوبو او د ځمکې د مدیریت انشاءالله تعالی راتلونکي پیړیو دپاره کیښودل کیږي. ولسمشر زیاته کړه چې ډیر ژر به اته ملي اقتصادي کړنلارې ولسي جرګې ته وسپاري او د دغو طرحو په عملي کېدو سره به هېوادوال د چوپړتیا وړاندې کول احساس کړي. قوت و مشروعیت ما مشروط بر رضایت مردم ماست و رضایت مردم را فقط از طریق عرضه خدمات بر وقت و مؤثر می توانیم حفظ کنیم. ولسمشر همدارنګاد 1400 مالی کال په لومړیو سلو ورځو کې د سلو بنسټیزو پروژو له پلي کېدو خبر ورکړ. دا اراده هم لرو چې د 1400 کال په لومړیو سلو ورځو کې هر ورځ یو ملي پروژه افتتاح کو او یو ملي ابتکار اعلان کو. د دې کمپاین پایل به د کمال خان لبنه انشاءالله تعالی وي. ولسمشر وایي چې ټولنه د دولت د درېګونو قواو له همکارۍ پرته نشي کولی چې وده وکړي او هوساینې ته ورسیږي. نوموړي همدارنګه د ولسي جرګې له غړو وغوښتل چې د ملي اقتصاد د پیاوړتیا په برخه کې له حکومت سره همکاري وکړي. یو شمیر صرافان وایي په هیواد کې د صرافانو د سراسري اعتصاب له پای وروسته د هیواد د ختیځ، سویل او لویدیز په بازارونو کې د پاکستاني کلدارو او ایراني تومن راکړه ورکړه ډېره شوې ده. بانګوال او اقتصادي شنونکي وایي د افغانستان بانک له خوا په بحراني حالاتو کې د یوې کړنلارې نشتون او د هیواد پرانستې پولې د دې لامل شوی دی چې ګاونډي هیوادونه له هرې تش څخه د هیواد په بازارونو کې د خپلو پیسو د راکړې ورکړې لپاره استفاده کوي، خو د افغانستان بانک د دې کار د مهار کولو لپاره ځواب ویلو ته حاضر نه. څه موده وړاندې د صرافانو کاري اعتصاب پای ته ورسید، خو د مالي زیان سربیره د هیواد په ختیځ، سویل او لویدیځو ولایتونو کې د پاکستانی کلدارو او ایراني تومنو د بیرته چلند لامل شوی دی. صرافان وایي د دغو اثارو چلند ډېر شوی او د ګاونډیو هیوادونو د اثارو چلند د دې لامل کیږي چې افغانۍ خپل ثبات له لاسه ورکړي. دې اخرونیو شپو او ورځو کې متاسفانه په یو تعداد ولایتونو کې د بیا هم خارجي کرنسي لکه پاکستاني کارداره او تومن ایراني تومن باندې راکړه ورکړه شوې په مارکیټونو کې خرید پروس پکیږي.
خو پانګوال وایي چې افغان حکومت د ناورین په محل هیڅ ډول کړنلاره نه لري او ګاونډي هیوادونه هم له دې تشې ناسمه ګټه پورته کوي. دولت ما تقاضامند هستیم که رسیدگی به این مشکلات ها کنه و یک سور چیزی را دولت همیش در نظر داشته باشه که در حالت اضطرار برای ما بدیل باید داشته باشه. خو اقتصادی شنون کی زیاتوی که هم د ډالرو پر وړاندې د افغانۍ بیا ټیټه شوې ده، خو د هیواد په بازارونو کې د ګاونډیو هیوادونو د پیسو چلند د ملي پیسو ارزښت کموي. اراج و مرج های اقتصادی باعث از این میشه که بالاخره آثار خارجی نسبت به آثار داخلی در بعض از شهرها به صورت موقتی افزایش پیدا کنه. که هم د افغانستان بانک ژمنه وکړه چې په دې تړاو به ځواب ورکړي، خو د څو ګړیو په تېرېدو سره ځواب ویلو ته تیار نه شول. تر دې وړاندې هم خبریالانو د یاد بنسټ لخوا د اطلاعاتو د نه ورکړې له امله نیوکه کړې وه. او نړیوال خبرونه هم تر ځنډ وروسته ملتیا وکړي. او دا هم څو نړیوال خبرونه. د پولند په سویل کې د اوکراین د مسافر وړونکي بس د نسکورېدو په پایله کې لږ تر لږه شپږ تنه وژل شوي او شاوخوا دېرش تنه نور ټپیان دي. رویټرز خبري اژانسکاګ یې د پولند د لویو لارو چارواکو ویلي دي چې دغه بس چې د دې هیواد پلازمینې ته په لاره وه، د لارې په اوږدو کې په یوه دره کې چپه شوی دی. په دې هیواد کې د روغتیایي چارواکو ویلي دي چې د یو شمېر ټپیانو روغتیایي وضعیت د اندېښنې وړ دی. د میانمار امنیتي ځواکونه نن خاورو ته د یو 19 کلنې متعرضې د سپارلو په مراسمو کې د خلکو له راټولېدو مخنیوی وکړ. رویټرز خبري اژانس کاږي دغه ځوانه میرمن پرون په دې هیواد کې د پوځي کودتا پر ضد لاریون کې خپل ژوند له لاسه ورکړ او اوس د متعرضانو لپاره د ازادۍ غوښتنې په څلي بدله شوې ده. په همدې حال کې نن په سلګونو تنو د استرالیا په سیدنی ښار کې د میانمار د پوځي کودتا پر ضد لاریون وکړ. او وروستی خبر هم دا چې په هند کې کروندګرو د دې هیواد د کرنې قانون پر ضد د اعتراض په سلمه ورځ نوي ډیلي ته غځېدلې لویې لارې تړلې دي. رویټرز خبري اژانس کاږي لاریون کوونکو چې د ټرکټرونو او بارونکو موټرو پرمټ لویې لارې بندې کړي دي، وایي چې د کرنې نوی قانون په کرنیزه برخه کې د خصوصي برخې لاس پرانستی پرېږدي او دغه کار د کروندګرو په ګټه نه دی. د نرندرا موډي حکومت تر دې مهاله د دې قانون د بیرته اخیستو تر فشار لاندې نه دی راغلی. او اوس هم د کابل په ګډون د هیواد د ځینو سیمو د هوا د حالاتو وړاندوی. او د پښتو خبری ټولګې په پای کې له خپلو ټولو تخنیکي او خبري همکارانو څخه په مننه. دا د دې مهال خبرونه له ملتیا مننه.